دلوی او بخون که خدای پنامه درن ولدون که سلام ده نش پی خبری ساعت خراغل است نن چارشن بعد یو زور دریسه و نه نویم کال دی مرغومی دریمه چه 2006 کال در دسامبر لدرویشتی می سر برابر ده پس سر که هم دستو مهم خبرنو سر تیکی په کابل کې په یو وسلوال برید کې د یوسف رشید وژنه محمد یوسف رشید د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا اجرایه مشر و او نن سهار په کابل ښار کې له خپل موټر چلوونکي سره یو ځای ووژل شو نفر آمد گفت فیرا شد داشتم که دیدم رشید صاحب زده بودم برادر من همراهشان بود هم کارترش بود هم دریورش بود د کابل پر امنیتی طرحې د بیاکتنې غوښتنه د ولسی جرګې مشر له ولسمشره غواړي چې د هیواد او په ځانګړې توګه د پلازمینې پر امنیتي طرحې بیاکتنه وکړي روان مردم کابل را شدیدا صدمه زده امید به حوصله مردم را به سر آورده په نږدې راتلونکي کې مرکچیانو ته د سولې د کرښو روښانه کېدل عبدالله عبدالله وایي د رهبرۍ کمیټې له ناستې وروسته به مرکچیان په یو روښانه لیدلوري او سپارښتنو سره د سولې خبرو په دویم پړاو کې ګډون وکړي دعوت میشه از دایت مذاکره پاکستان به تعدادشان اعضای شورای عالی مذاکره هم هستن په نارنج تپک د بودایی دوره پاتیشونی د کابل د شهدای سالین هدیرې په نارنج تپک د علمي کیندنو په لړ کې په څوارلسو برخو کې د بودایانو دورې لرغوني آثار موندل شوي دي او د مالی مرستو پر بسته د ټرمپ او کانګرس نندری د امریکا ولسمشر خبرداری ورکوي وی چې د 900 میلیارد ډالرو ملاتړیزه بسته به ویټو کړي د دې سربیره نور خبرونه هم سته زه سمیع الله امینی د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا اجرایه مشر محمد یوسف رشید له خپل موټر چلوونکي سره یو ځای نن سهار په کابل کې په یو وسلوال برید کې ووژل شو د هغه خپل خپلوان وایي یوسف رشید کله چې غوښتل خپل کار ته ولاړ شي نو کور ته یې نږدې په نښه شوی دی یوسف رشید د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو په بنسټ یا فیفا کې له 1400 کلونو راهیسې کار کاوه او له هغه 15 بچیان پاتې شول له بل لوري د تلو نیوز شمیرې د دې ښودنه کوي چې یوازې په کابل کې په تیرو درې ورځو کې 15 کسان په مخیزو بریدونو او چاودنو کې وژل شوي دي بدون شک همکارم ده که میسون مستقل انتخابات تلاشای خود کردن که په پلازمینه که ده هدفی و جنو په لړ کې د اصل د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ رئیس محمد یوسف رشید او د هغه موټر چلوونکی محمد سمی د اومي حوزې په تڼي کوټ سیمه کې ووژل شو د ښاغلي رشید خپلوان وایي چې نوموړی خپل کور ته نږدې هغه مهال چې غوښتل یې د کار په لور لاړ شي له خپل موټر چلوونکي سره د وسلوالو کسانو په برید کې ووژل شو مشت 20 دقیقه بود ما د خانه بودم خانه ما او رشید صاحب نزدیک است یک نفر آمد گفت فیرا شد داشتم که دیدم رشید صاحب زده بودم برادر من همراهشان بود هم کارترش بود هم دریورش بود کابل چندین روز میش کمی تو دمی سوپ ما طرف وزیفه روان هستیم یادوری میش که یک انتحار میشه یک کشتار میشه و اشخاص نامعلوم پیدا میشه و مردم بیگونه را بازر بیگوده لای یوسف رشید له 2004 کال رئیس په فیفا کې کار کاوه همکاران یې وایي چې هغه شاوخوا 40 کاله په هیواد کې د ولسواکۍ د دودېدو لپاره هڅې وکړې نبود از یا یک ضایع بسیار کلان است و پر کردن این کمبودی یعنی میتونه که بسیار زیاد مشکل باشه هم بر فیفا و هم بر جامعه مدنی افغانستان یوازې په تیرو دریو ورځو کې په کابل کې 15 تنه په پلان شویو ترورونو کې وژل شوي دي خو د امنیتي وضعیت د خرابېدو پر وړاندې د حکومت د امنیتي ادارو چوپتیا د خلکو له نیوکو سره مخ شوې ده از روزی که مسئولیت امی سالی گرفته معاون اول گرفته هر روز ما شاید یک چیز خونیستیم انتحار انفجار زدن کندن ایچی حال است برای خدا داخل کابل ماین میشونه بخش از یا ایچی حال روز است ما شما در چه رقم شار زندگی میکنیم این قضیه بگونه جدی زیر بررسی بخش های کشفی ما است و ما نتیجه بررسی های خود شریک میسازیم الله
یوسف رشید 45 کلن و لحقت و میرمن او 15 بچیان پاتی دی. ده اغا ترور لسخت و غندون سره مخ شوی دی. لده منزه دی امریکا سفارت یوسف رشید دموکراسی او دی آزاد و او عادلانه ټاکنو دی مدافع پتو گیاد کرده دی. دا پیکی پتاسی حال که دیر شوی دی چی دی ملگرو ملتنو سازمان لحکومتی چارواکو غختی دی ملکیانو دی هدفی و جنو دی زیادی دو پا تراو جوابویون کی ووسی. لدی سرسن په کابل کې د چاودنو په دوام د دولسمې امنیتي حوزې یو پولیس نن سهار د همدې حوزې په اړونده سیمه کې په یوې چاودنه کې وژل شو او 15 نور ټپیان شول. وژل شوی پولیس 38 کلن و او له 15 کلنو راهیسې د سرتیری په توګه خپله دنده مخته وړله. د دغه وژل شوي پولیس خپلوان له حکومته غواړي چې د پلازمینې د امنیت ساتنې لپاره باید تازه تابیاوي ونیسي. د محمد کاظم پر لیکدون کې رنجر موټر نن سهار د احمد شاه بابا مینې په سیمه کې دغې پوستې ته نږدې د مقناطیسي ماین چاودنه وشوه. په دغه پیښه کې یو افسر او د یوې ښځینه سرتیر په ګډون درې سرتیری او د محمد کاظم یو موټر چلوونکی ټپیان شوي دي. ساعت دکم 7 بجه بود وقتی که از خانه یک صدا را شنیدم. وقتی که بیرون آمدم فکر زدم سایه یک رنجر به توسط ماین مقناطیسی منفجر ساخته بودند. پانزدهم هفت بجه بودم، بغل نانبایی بودم که آمدم انفجار شد. د محمد کاظم مړی د هغه د کورنۍ او خپلوانو له لورې خاورو ته سپارل کیږي. د محمد کاظم د دوو زامنو او دوو لوڼو له ډلې د هغه 12 کلن زوی خاورو ته د خپل پلار د سپارل کیدو مراسمو ته راغلی دی. کشتار خون خون روزی از بند بره دیگه خسته شدیم. امروز پدر ما شهید شد. د هزاران خانه نمی غم کشتار است. همچو املای هدفمند ما را خو بسیار زیاد غمگین ساخته و تنها برادر من نیست، هر روز ما شاهد از این وضعیت هستیم. بیخی خسته شدیم از این جنگ. دا کورنۍ له حکومت غواړي چې په هیباد کې د دولتي کارکوونکو او ملکیانو د دغه راز پرلپسې وژنو مخه ونیسي. برای ما قاتل مو مشخص شوه که کی دی ترور دز داشته تا ما بشناسیم، تا یتیمای که از این باقی مانده بفهمن که پدرشان کی از بین برد. کشتارای کیا میکنن این صلح نیست، یک زورگویی است. باید دولت از خود نرمیت نشان نده، باید یارا بکوبه. محمد کاظم چې له 15 کلونو رئیس په کورنۍ چارو وزارت کې د سرتیری په توګه کار کاوه، 15 کاله وړاندې د ملي پولیسو له اکاډمۍ فارغ شو او د پولیسو په دویمه حوزه کې یې دنده لرله. د ولسي جرګې مشر وایي د هېواد د امنیتي وضعیت د ډېر خرابېدو له امله خلک نور په تنګ شوي او ولسمشر باید د هېواد او په ځانګړې توګه د پلازمینې پر امنیتي طرحې بیا کتنه وکړي. له بل لوري د دغې جرګې یو شمېر نور غړي په هېواد او په ځانګړې توګه په کابل کې د نامنیو د ډېرېدو یو لامل د امنیتي بنسټونو په کارونو کې د ولسمشر د لومړي مرستیال امرالله صالح لاسوهنه بولي. دوی همدارا زیاتوي چې خلک هر سهار د چاودنو او همداراز د خپل خپلوانو د وژل کېدو په خبرونو سره پیلوي، خو امنیتي او کشفي بنسټونه په پرله پسې توګه د هغو پر وړاندې بېغوري ښیي. په هېواد کې د ترهګریزو بریدونو په تېره بیا د هدفي وژنو زور اخیستو د ولسي جرګې د غړو جدي اندېښنې راپارولې دي. همه روزه در اول صبح ما متاسفانه شاهد یک انفجار هستیم و تعداد از مردمان ملکی یا نظامی خود از دست میتیم. حکومت وجود نداره وقتی که کابل پایتخت است. امنیت یا گرفته نمیتونه در ولایت های افغانستان این یا چی خواد کردن. قربانی رو در افغانستان جناب رئیس نظامی های ما میده و ملت بیچاره مظلوم افغانستان. ای کاش اولادای ایزی وزیرا، ای کاش اولادای مشاور سپ شورای امنیت و رهبران ما در افغانستان می بود. داستازی پر از حال که چه دی پلان شوگی و جونو دی پیکو پر چیدلو او دی هغوی دی عملانو پر نیولو تنگار کبی دی ولسمشر دی لمری مرسیال دی ورستیو چو میاشتو مدیریت ناکام بولی. برخلاف آنچه که انتظار می رفت که معاونت محترم ریاست جمهوری ورودش در بحث امنیت کابل حداقل و بحث میثاق امنیتی مفید واقع شود، تا کنون ما نتیجه را برعکس گرفتیم. د کسانو سلیقه‌ای ګمارل او لری کول او په امنیتی ادارو کې سیاسي لاسوهنې هم د نامنی یو لامل بلل کیږي. از ماه حمل به این طرف 4 قماندان امنیت تغییر و تبدیل شده، اما با تاسف فعلا هم ما قماندان امنیه در ولایت پروان نداریم. این عملات روان مردم کابل را شدیدا صدمه زده، امید و حوصله مردم را به سر آورده.
خود ولسی جرګې د لومړي مرسیال دفتر د امنیتي ادارو په چارو کې هر ډول لاسوهنه ردوي او زیاتوي چې د هیواد امنیت ټینګښت لپاره هڅې روانې دي. کسانی که تبلیغات میکنه و اذهان را مغشوش میسازه که خدا نخواسته معاون سب اول به ایجاد تیم ششونیم و یا به خاطر تطبیق میثاق امنیتی کدام اداره را سلب صلاحیت کرده و یا صلاحیت های کدام شخص را گرفته به اساس است. په وروستیو میاشتو که په څو ښارونو په تیره بیا کابل کې هدفي وژنې زیاتې شوې دي، خو د دغو ترورونو مسؤلیت کومه ډله پر غاړه نه اخلي. د ملي روغې جوړې عالي شورا ډاډ ورکوي چې د دغې شورا د رهبرۍ کمیټې غونډه به د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي ته د مهمو کرښو د ښودلو لپاره په نږدې راتلونکي کې جوړه شي. د دغې شورا مشر زیاتوي له یادې ناسي وروسته به د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی په یوه روښانه لیدلوري او سپارښتنو سره د سولې خبرو په دویم پړاو کې ګډون وکړي. خو د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی تر اوسه پورې د سولې خبرو د اجنډا په اړه د وضاحت نه لرل یوننګونه بولي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی له یوې اونۍ راهیسې په کابل کې دی چې د سولې مذاکراتو د چوکاټ او د دغو مذاکراتو د اجنډا په تړاو سلامشورې وکړي. خو د جمهوریت ناڅرګند دریځ او د دغو مذاکراتو په تړاو د نظرونو بیلوالی دا پلاوی له یوه ګونګ حالت سره مخ کړی دی. که طالبان ادعا لري چې افغانستان خاورې کړي، نو ولې افغانستان خاورې کې مذاکرات نه کوي؟ خو له دغو دریځونو وروسته د ملي روغې جوړې د عالي شورا رئیس وویل چې دا موضوع باید د مذاکراتو په پیلېدو کې د ځنډ لامل نه شي. محل مذاکره نباید مانع شروع مذاکره شوه. د نظرونو دا بیلوالی د دې لامل شوی دی چې د افغانستان اسلامي جمهوریت پلاوی هم د سولې مذاکراتو د دویم پړاو په تړاو څرګند دریځ ونه لري. بر آغاز مذاکرات در صورتی که وضاحت نداشته باشه موضع جمهوریت و مواردی که در آجندا هست مفید نخواهد بود. اوس مهال د ملي روغې جوړې د عالي شورا د مشرتابه کمیټې د غونډې جوړېدل یوازینی هغه غوراوی دی چې د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی د سولې مذاکراتو په تړاو د نظرونو له بیلوالي خلاصون ومومي. در جلسې کمیټې رهبری شورای عالی مصالحه ملي هم دعوت میشه از هیئت مذاکره افغانستان، تعدادشان اعضای شورای عالی مصالحه ملی هم هستند که اوج بحث داشته باشند و با رهنمودهای واضح انشاءالله برمیگردند و میز مذاکره. تمه کیږي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت له مرکچي پلاوي سره د ملي روغې جوړې د عالي شورا د مشرتابه د کمیټې غونډه په تفصیلي توګه ترسره شي. برزینا همو خطوط اساسي را خواهد داد. تمه کیږي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی په هیواد کې د ملي شورا او د مدني ټولنې له غړو او دیني عالمانو سره د سولې د مذاکراتو په تړاو سلامشورې وکړي. د کابل د شهدای صالحین هدیرې په نارنج تپه کې د علمي کیندنو په لړ کې په څوارلسو برخو کې د بودایانو دورې لرغوني آثار موندل شوي دي. په دې سیمو کې په اتو کلونو کیندنو کې د یوې مرکزي ستوپې، د نظر څو ستوپې او یو اورځای او همداراز څلېرویشت ماتې شوې خټینې مجسمې او د یوې شهزادې او یوه شهزاده دوه روغې مجسمې ترلاسه شوي دي. بودایي آیین د آریایي شاهانو په اشوکا دوره کې له هنده اوسنی افغانستان ته راوړل شوی او د اسلام دین له راتلو مخکې دغه آیین خپل پیروان درلودل. تراته کاله وړاندې پوري د کابل د شهدای صالحین په نارنج غونډۍ کې د لرغون پېژندونکو له لوري کیندنې کېدلې. په دې موده کې د دې غونډۍ په څلورو برخو کې د بودایانو لرغوني اثار ترلاسه شوي دي. دا ځای له اتو کلونو راهیسې له کله نه چې کشف شوی دی په همدې توګه ساتل شوی دی. همیش در ساعت بلند است، ساعت دید خوب داشتن و کارونای که از این مسیر عبور میکرد تمامشان معابد را میبیدن و از این ساعت تحت نظر داشتن. په نارنج غونډۍ کې یوه لویه استوپیا یا گنبزه او څو نورې وړې استوپې له یوه اورتون سره پیدا شوي دي چې وړې استوپې د خلکو له لورې د نظر په توګه جوړې شوي دي او په منځ کې ګران بیه توکي ښودل کېدل. خو لویې استوپې یا گنبزې د واکمنو له لورې جوړېدلې. خو له نظري ګنبزو نه ترلاسه شوي څلېرویشت خټینې مجسمې ټولې ماتې شوي دي او یوازې یوه خټینه مجسمه چې روغه پاتې ده پر ځمکه لوېدلې ده. یو فریتا یک تعدادش مستقلانه توسط خود اینستیتوت باستانشناسی صورت گرفت و یک تعدادش با کمک و یا همکاری موسسات مختلف راه اندازی شده.
بودای دین د اشوکا په دوره کې د هند اری پچانو لوري آریانا او نننی افغانستان ته راغی او د اسلام تر تک مخ کې دود وو. لا درې متر و میلادي پیړۍ د بودایانو تر ټولو لوی عبادت ځای په بامیان کې وو. بودای دین وخت د کوشانیانو پر رسیدو سره په رسمیت وپیژندل شو او وروسته د کنیشکا په دوره کې د ورېښمو لارې له طریقې چین، جاپان او ان کوریا ته ولېږدول شو. آتش پرستی در دین بودیزم که مروج مانده اینا از زردشت باقی مانده و نمت سینه به سینه یا نسل به نسل تا زمان انتشار دین مبین اسلام این مروج بوده. در بودای دین بنسرگر سیدار تاگو تاما بوده و چه در پینزمی او شپگم میلادی پیاره ترمنزی جونکاوه در دغه دین اصلی زای ننه نیپل ده. د یما سیاوش کورنۍ بلاخره د سیاوش قاتلینو د معلومولو په برخه کې د افغان حکومت د نه همکاري په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته شکایت وکړ. په دې اړه د یما سیاوش پلار د لوري په لیکل شوي شکایت لیک کې د افغانستان بانک په موټر کې د چاودنې په اړه د دغه بانک د سرپرست اجمل احمدي چلند د پوښتنې وړ بلل شوی او همداراز له ښاغلي احمدي د ولسمشر ملاتړ ته هم ګوته نیول شوې ده. لا تر اوسه افغان حکومت د دغه شکایت په اړه څه غبرګون نه دی ښودلی. په دغه لیک کې دغه څه یادونه شوې ده چې د یما سیاوش د قاتل د پیژندلو په برخه کې د افغانستان بانک د سرپرست اجمل احمدي بې غوري بلل کېږي او دا احتمال مطرح کېږي چې ښایي په د افغانستان بانک کې د سیاوش جذبېدل د هغه د وژلو لپاره یې ولومه وي. د یما سیاوش پلار چې د دغه شکایت لیک لیکونکی دی د دې پېښې پر وړاندې د ولسمشر غني چلند هم له پوښتنې سره مخ کوي او ټینګار کوي چې اشرف غني کولای شوای پر اجمل احمدي او امنیتي چارواکو فشار راولي څو د افغانستان بانک په موټر کې د چاودنې د څرنګوالي په تړاو خپل شته شواهد خپره کړي. د دغه شکایت لیک په دوام له رسنیو او پارلمان سره د افغانستان بانک د سرپرست نه همکاري د یما سیاوش او د هغه د همکارانو د وژل کېدو د پیښې په شواهدو کې د لاسوهنې لپاره هڅه بلل شوې ده او ولسمشر غني له دې پیښې سره د اجمل احمدي د چلند په ملاتړ تورن شوی دی. په شکل زنجیره‌ای و هدفمند و مشکوک د ولایات مختلف خبرنگارا و اعضای جامعه مدنی افغانستان هدف قرار میگیرند و متاسفانه حکومت مثل نهادهای مدنی دیگه اعلامیه صادر میکنه و غمشریکی میکنه. لازم هست تا دولت افغانستان یک تصویری کلی و روشن از چگونگی حملات برای خانواده های قربانیان ارائه کنه. د افغانستان بانک په موټر کې د چاودنې له امله د دغه بانک رسنیز سلاکار یما سیاوش، د دغه بانک د دفتر د امریت اجرایي مرستیال احمدالله انس او موټر چلوونکی امینالله رضایي ووژل شول. دا پیښه د سږ کال تر ټولو ډېره غبرګون پارونکې پیښه وه. حکومت میخواهد از این مورد یک سو استفاده سیاسی بکنه یا با بیان دیگه یک استفاده ابزاری بکنه. این قتلا را به نوع مرتبط بدانه به طالبا و روی میز مذاکره بخواید بیشتر از صحبت ها سود ببره. د یما سیاوش پلار د دغه شکایت لیک په وروستۍ برخه کې د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غوښتي دي چې د کورنۍ لپاره خوندي او بې خطره شرایط برابر کړي څو د خپل زوی د قاتل د دغه قتل د عامل او د هغوی د ملاتړو پر وړاندې د دعوې اقامه وکړي. د امریکا ولسمشر خبرداری ورکوي چې د 900 میلیارد ډالر ملاتړیزه بسته به ویټو کړي. ډونالډ ټرمپ وایي دغه د مالی مرستو بسته چې د امریکا د کانګرس له لورې د کرونا ویروس له امله د اقتصادي زیانونو پر وړاندې د مبارزې لپاره تصویب شوې د امریکایانو په ګټه نه ده. د ټرمپ په باور کانګرس د مرستو په دې بسته کې ډېرې پیسې بهرنیو هیوادونو ته ځانګړې کړي او هغه پیسې چې امریکایانو ته په پام کې نیول شوي کافي نه دي. په داسې حال کې چې امریکایانو ته د بیړنیو مرستو په 900 میلیارد ډالري بستی کې د امریکا متحده ایالتونو کانګرس هر امریکایي ته 600 ډالر په پام کې نیولي دي، خو ولسمشر ټرمپ وایي چې دا بسته د امریکایانو په ګټه نه ده. په دې 900 میلیارد ډالري بستی کې د مالیې ورکوونکو له مالیې هر یو امریکایي ته یوازې 600 ډالر ورکول کېږي او کوچنیو کاروباریانو په تیره بیا د رستورانتونو خاوندانو ته چې سخت کړیدلی دي کافي پیسې نه ورکول کېږي. ولسمشر ټرمپ وایي چې د کانګرس غړي باید د مرستو دا بسته اصلاح کړي او په هغې کې هر امریکایي ته
له 2000 تر 4000 ډالر پام کې ونیسي. I am asking Congress to amend this bill and increase the ridiculously low. زه له کانګرس غواړم چې دا لایحه اصلاح کړي او د ملندو وړ 600 ډالر ځانګړي کړي په پای ته ورسوي او هر یو ته 2000 یا 4000 ډالر پام کې ونیسي. زه د غراز له کانګرس غواړم چې د قانون د نه اړینو موادو له شره ځان خلاص کړي او ماته بل مناسبه لایحه راوړي. دا 900 میلیارد ډالر او دا بسته د امریکا متحده ایالاتونو د 1.4 ټریلیون ډالری بودیجې د مالی هڅونې یو برخه ده چې د 2021 کال تر سپتمبر د فدرال دولت سرچینې تامینوي. د مخابراتي خدماتونو د تنظیم ادارې له مخابراتي شرکتونو غوښتي چې په هیواد کې د غلا شوي موبایلونو ځانګړي کوډ لمبرونه بند کړي. د دغې ادارې مسؤولین وایي د غلا شوي موبایلونو د ځانګړو کوډونو په بندېدو سره یاد موبایلونه نور له کاره وځي او ترې استفاده نشي کیدای. خو د مخابراتي شرکتونو مسؤولین بیا وایي له تیرو 13 کلونو راهیسې یو زیات شمیر موبایلونه په ورته کوډونو سره هیواد ته وارد شوي او د یوه کوډ لمبر په بندولو سره زرګونه نور موبایلونه هم بندېدای شي. د موبایل ځانګړي کوډونه چې په انفرادي توګه د هر سیم کارت لپاره مشخص کیږي یوازنی هغه کوډ نمبرونه دي چې د مخابراتي شرکت له لوري د هغو په ثبتېدو سره د ګرځنده ټلیفونونو دستګاه کار کوي او که دا کوډ نمبر د مخابراتي شرکت له لوري بند شي د ټلیفون دستګاه کار نه کوي. د جنایي پیښو او د موبایلونو د غلا د پیښو په زیاتېدو سره اترا ادارې د ټولو هغو کوډ نمبرونو د تړل کېدو غوښتنه کړې ده چې موبایلونه غلا شوي دي. ځمکنیو هوایي ګمرکونو کې ټولو استازو ته امر شوی دی چې کاپي شوي موبایلونه ونیسي او دا ضبط کړي. خو یوه ستونزه ده چې ډېر توکي افغانستان ته د قاچاقي لارو نه راځي، نو موږ په دې تړاو هم د موبایلونو د مارکیټ ریګولیشن او تنظیم باندې هم غور کړی دی او دا چاره به هم ژر تر ژره پیل شي. خو مخابراتي شرکتونه د مخابراتي خدماتونو د تنظیم د ادارې د دې پریکړې په غبرګون کې وایي چې دا پلان د عملي کېدو وړ نه دی او زیاتوي چې په تیرو 13 کلونو کې د یوه کوډ په لرلو سره تر 800 پورې موبایلونه هیواد ته وارد شوي دي او که یو له دغو ټلیفونونو له کاره ولویږي 800 نور ټلیفونونه هم له کاره لویږي. دا شرکتونه وایي چې حکومت باید په ګمرکونو کې د هغو ګرځنده ټلیفونونو د واردېدو مخه ونیسي چې په ورته کوډونو سره واردېږي. خلق چې دغه موبایلونه استفاده کوي او د دوی آی مای کوډ شرکت سبسي ویني، نو دولت کولای شي چې د کوم شرکتونو یا موبایل نتورک اپریټرز چې دي لکه اتصالات، ام ټی ان، روشن، د دوی د طریق نه د خپل مشتریانو ته وایي چې د خپل آی مای کوډ دوی ثبت کړي. اگر یک کس موبایلش گم میشه و دولت میخواد که از طریق امنیت ملی و رادیویی میکنه و ایره بند میکنه، شما فکر بکنیم که 50% یا 30% یا 40% موبایل مردم تمامش بند میشه. دا ګرځنده ټلیفونونو د ځانګړو کوډونو پیژندل د جنایي او ترهګریزو پیښو او د غراز د دغو ټلیفونونو د غلا کېدو مخنیوی کولای شي. خو د مخابراتي شرکتونو مسؤلان وایي چې حکومت له کوم څرګند او منظم پلان پرته غواړي دا کوډونه تشخیص کړي، په داسې حال کې چې تر اوسه په دې تړاو هیڅ کړنلاره نشته. اوس هم د لوبو برخه. په سمنګان کې به ډېر ژر یو معیاري لوبغالی جوړ شي. د سمنګان د سپورت برخې مسؤولین وایي دغه لوبغالی پر 1300 متر مربع ځای کې د ولسمشۍ ماڼۍ د چارو ادارې لوري جوړیږي. په دې لوبغالي کې به د والیبال، بسکټبال او فوټبال لوبې وشي او همداراز به د 2500 نندارچیانو لپاره د ناستې ځای هم وي. او په کابل کې د تکواندو آزاد سیالۍ د منیر احمد د تکواندو لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدي. د اړوندو مسؤلینو په وینا دغه سیالۍ څلور ورځې مخکې د مرکز ولایتونو د 14 لوبډلو او د څه باندې 100 لوبغاړو په حضور سره پیل شوې وې. له خپلو همکارانو په مننې دا ودنې شپې خبري ساعت تر بیا مو په پاک او مهربانه خدای سپارم.